دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا سیرت پاک ذکرم شروع کرو. ما در طویلیو چه کل نبی علیہ السلام تا اللہ حکمو کو چه یا ایوها المدثر قوم فانذر وربک فکبر وسیابک فطهر. دا آیتون نازل شنو نبی علیہ السلام دا ایمان دعوت شروع او ماوی پا خضو کرن بے حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ مسلمان شوا او پا بالغان و سڑو کے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ مسلمان شوا او پا لکانو کی چکم نوجوانان لکانو نو حضرت علی رضی اللہ عنہ مسلمان شوا. حضرت علی رضی اللہ عنہ تا چکل نبی علیہ السلام دا ایمان دعوت ورکو وی دا خدای پیغمبر کرم او ما تا اللہ یو حکم کرے دے یو نوی دین ایران کرے دے پا دے قریشو کے او ادا دے چی دا یو اللہ عبادت بکی او ما بدا اللہ رسول مانے رنبی حضرت علی رضی اللہ عنہ لک یو پوٹے سوچو کو وی دا خو نوی دین دی دا خو مخ کے دلتا نو مالا لگا یو پوٹے مقرا کا وی ولی مقرانا غواری وی پلار سر مثلا کوم چه ابو طالب دے. نبی علیہ السلام و تو فرمائل وی نا دا خبر بخورینا که پلار دا سلانا بغیر دا ما مرگرکے گی خودیر خدا زدا غوارم چه دا خبر خورنشی ما تلا اللہ دا دی خبر دا پورا خورولو حکم ندے کرنے نو که پلار سر مشورہ کے نو بیا خیر دی زمان مرگرتیا مکاوا اگر خیر دی او مقرا کا پلار سر مشورہ نکوم خو لک صبر راتاو کوئی دیر خدا نو دا شپی سوچو کو نو سار راغی نبی علیہ السلام تکے ناستو وی ما چه کم سوچو کو فکرو کو نو ستا دا دین رشتو نخکاری زستا مرگره کے کم نو پا نوجوانان و علکانو لکلون بی حضرت علی رضی اللہ عنہ مسلمان شو. پیوزے کے نبی علیہ السلام مبارک منسکاو دمینا پیو میدان کے صحرا کے والی سے بموسر دے حضور پاک دا نبوت نمخ کے بمخپل عبادت کاو تاسو تماویلو پا غار حرا کے عبادت کاو او چکل پیغمبری ملاو شوا نو بیا بے منسکاو. علماء پدے کے اختلاف کئی کہ دا من نبی علیہ السلام سو رکعتا کردے و سو منزنے کردے. قرآن شریف کے اللہ فرمائی اقیم الصلاة لدلوک الشمس دشپے منس قائم کا او بل جے کہ رازی فسبح بحمد ربکا بالعشی والابکار سبا و بیگا دا اللہ یاد کدا اللہ منزو کا او بل جے کہ رازی اقیم الصلاة طرف النہار وزلفا من اللیل ان الحسنات یذهبن السیئات سارا ما خوا منزو کو دا شپی منزو کا. نو بعض علماء وی کہ دا پینز منزو نخو پا میراج پشپا فرس شوی دی میراج خرستو شوی دی خود میراج دا شپی دا پینزو منزو دا فردیت نمخ کے با نبی علیہ السلام منسکاو چکل پیغمبری ملاو شوا او پا مسند دا احمد ابن حنبل کے او حدیث تے او پا مضبوط سند باندے نقل شوے دے اگے کی داسی دے چی جبریل علیہ السلام یوزر راغی او پا دی پوندے دے ازمکی لے یو غزار ورکا نو دا غینا دا ابو چینا را پیدا شوا او براووتے نوی او دس یو قوماتے چلو خو چی داسی با او دس کے او بیراتا دورکاتا منزو کدا مانز چلی راتا خو دا دا نبوت نا پورن پس دا معراج نا دیر مخ کے نو دس چل امراتا خولی دے و دا دو رکاتو منس چل امراتا خواو نو نبی علیہ السلام بسار او مازیگر سار بے دو رکاتا منس کاو او مازیگر بے دو رکاتا منس کاو او دا شپے بے عبادت کاو اس دا شپے عبادت او دا سار دو رکاتا او دا مازیگر دو رکاتا دا پی پرزو کنا نو بعض علماء وی آو دا پینزو منظور نمخ کی دا پرزو او سو کوئی کہ نہ پرس پینو مستحبو نبی علیہ السلام تے اختیارو
لیکن غوره دا ده چې وې که نه کې نو فرض در باندې نه دي او د معراج په شپه بیا 5 منځونه فرض شوي دي. نو حضرت علی رضی الله عنه ورسره منځ کو نو دا پلار ابو طالب تیر شو. نو علی صاحب داسې ورپېد چې خدای پلار به مې راته سوی. نو آواز یې ورته وکړ بچې دلته راشه. وی دا څه کې څه چل دی کوم؟ کله دې په کونډو لاس کېښود او ټیټ شوې او کله به پاڅېدې، دام څه کول؟ وی دا زما د تره دا زوی محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم خدای یو نوی دین ورکړی او دی وی چې زه د خدای پیغمبر او ما ته خدای پاک دا حکم کړی چې دا منځ کوه او ما یو ګاړه. نو بابا د مرګري شوی منو تا سره مثلا نه ده کړی خو د مرګرتیا مې کړی ده. ابو طالب ورته وی ښه دې کړي دي بچې، د دې تره دا زوی دی ما د ماشوموالي نه پېژندلی دی او ما ماشوم لوی کړی دی، د ده مرسته کوه تا به چته دې په غلطه لاره نه بوځي، په ښه لار به دې بوځي. نو چې حضور پاک دا خبرې واورېدې نو پوه شو چې کاکاجي مې هم جوړ مسلمانېږي. نو ورغې ابو طالب صاحب له هم د اسلام دعوت ورکړ. وی کاکاجي ته زما ترې لکه د پلار په شان او تا ماشوم لوی کړی، ما له خدای یو دین را کړی دی، ظاهر کې تاسو ته نوی ښکاري خو نوی نه دی، دا د ټولو پیغمبرانو هغه دین دی او دا هغه دین دی چې د ابراهیم علیه السلام دین دی او په دې دین کې د مسلمان ډېره پاک دامني ده او د دې دین حصه دا ده چې زه به د خدای پیغمبر او الله به یوي او خدای سره به شرک نه کوي. نو کاکاجي تاله دعوت در کوم زما ملګری شه. ابو طالب ورته وی چې نه مرګره کېږم دی نه، د پلار نیکه زوړ دین نشم پرېښودی، په دې واره مه خفه کېږه خو مدد به دې کوم، داسې مدد به دې کوم کوله او خپل کار کوه او خپل عبادت کوه چې څوک درته رانږدې به م نشي، زه به دې پوره مرسته کوم. نو علي صاحب ډاډه شو چې ځکه بابا مې ملګری نه دی او مسلمان نه دی، خو زما په دې دین خوشحاله دی. او بیا د علي صاحب یو بل لور دی حضرت جعفر، دام د ابو طالب زوی دی، هغه هم یو ځل نبی علیه السلام سره په مانځه ولاړو. نو ابو طالب ول آواز ورکړ وی بچې دا دې څه کول؟ وی دا د تره د دې زوی ملګری شو، دا دین مې قبول کړی دی. وی بچې ښه دې کړی دی، د تره زوی دی، د ماشوموالي نه ما ته معلوم دی او دا دین یې ما ته ښه دین ښکاري، ملګری شه دی به دې چېرته په غلطه لار نه بوځي. ابو طالب یو څو شعرونه ویلی دی. یو محمد من خیر ادیان البریت دینا، وی ما ته ښه پته ده چې د محمد صلی الله علیه وسلم دین په ټولو دینونو کې بهتر دین دی. دا وی راته ښه معلومه ده، ځکه د کور بنده و چې کوم ماشوم د سره ماشوم لوی شي هغه بنده ته ښه معلومې. نو دی خو پلار یې نو د حضور پاک، ما درته مخکې ویلي و د ابو طالب سره ماشوم لوی شوی دی، د هغه برکتونو د ډوډۍ د برکت او نور برکتونه هر څه یې ورته معلوم. خو قسمت کې ایمان نو، مسلمانی په نصیب کې او په قسمت کې نه وه. نو په هلکانو کې لومبې حضرت علی رضی الله عنه مسلمان شو او په ځوانانو کې حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه لومبې مسلمان دی. او حضرت ابوبکر صدیق عجیبه ده ګورې رونو، دی چې څنګه نبی علیه السلام دعوت ورکړ فوراً یې وی نورې خبرې به راته نه کې، دلایل به راته نه وی د الله رسوله، یو تپوس به دنه کوم خو وروستو دلایل به نه وی، بس زما دوست دی او زه دې د ډېر نږدې نه پېژنم او چې ته څه وی زه دې ملګری یم. خدای لومبي مسلمان کله چې حضرت ابوبکر صدیق د مور نه پیدا کېده نو مور یې وی ما د یو غیبي سړي یو اواز واورېد چې ابوبکر کله پیدا شو، یا امة الله بالتحقیق ابشری بالولد العتیق، ای د خدای وینځئ یقین او تحقیق سره دا خبره واوره، یو پاک زوی خدای درکړه د هغې زیرې قبول کا. ابوبکر ورته یاد یو پاک زوی خدای درکوي د هغه زیرې قبول کا. اسمه فی السماء صدیق، اسمان کې به دې فرشتې د صدیق به نوم بلي، صدیق به ورته وایي. وبمحمد فی الغار رفیق،
او د محمد صلی الله علیه وسلم سره به د غار ملګری وي. نو صدیق ورته د ډېرو وجو نه وایي. یوه وجه دا ده چې څنګه نبي علیه السلام دعوت ورکړو بې د چون او د چران، بې د تپوس او د پوښتنې نه، بې د سوچ او د بچار نه، فوراً یې په نبي کریم صلی الله علیه وسلم ایمان راوړی. او دی وی د نبی علیه السلام سره زما د ماشوموالي تعلق 2 کاله ته حضور پاک مشهور دی، د 18 کالو چې دی مسلمان شوی دی. 2 کاله حضور پاک نه دی کشر دی، هغه ته مشهور 2 کاله. وی ما یو 2 واقعې لیدلې، ما ته پته وه چې داسې به کېږي. وی یو ځل په یو تجارتي قافله کې تلم بهر، وی واپس په قافله کې را روانو، نو قافله خو به پیاده راتله او په ځنګلونو په بیابانونو کې به روانه وه. نو وی زه څه کار پسې د قافلې نه جدا شم چې رالم قافله را نتلې وه. ډېر پریشانه شم چې خدای اوس به څه کېږي. قافله ما نه لاړه، لار لرې د څاروي را سره نشته او ما ته لارم نه ده معلومه. وی قدرت الهی داسې وکړل چې اوریس شو، باران شو، زول شو، طوفان شو، یخني شوه ډېره زیاته، او زما چې څومره سامان وه ټول قافله کې ده، رپېدم داسې د یخنۍ نه، د هوا نه، او یریدم هم چې خدای په کومه لاړ شم. وی شپه شوه را باندې، تیاره شوه، بیابان ځنګل دی، حیوانات شته، غله شته، ډاکوان شته، زمري شته، وجود مې د یخنۍ نه رپېږي، باران دی، سشته سامان نشته، څاروي نشته. وی د لرې ځای نه مې یو رڼه ولیده. ما وی چې دا رڼا کم ځای ده دلته به خامخا آبادي وي، ځکه رڼا بغیر د آبادۍ نه نی، خو چا به اور بل کړي. دا برونو قانونو چې پخوا به د هر کلي کې به یو لوړه آبادي جوړه کړې وه، او په هغې کې به اور د شپې بلو، هغې ته به منار وی د اور ځای. دا اوس هم چې زمونږ په جومات کې دا خلک مناره جوړوي، دا اصل کې منار دی، اوچت ځای ته به منار وی، ځکه دا به د اور ځای او پکې به اور بلو. دا به دې له اور بلو چې که قافله په لاره رواني نو زمونږ دا اور به وویني، نو دلته به راشي. دا به د دې نښه وه. نو قافله چې به راله دی به ورسره تجارت وکړه، څه به یې ترې واخېستل او څه به یې پرې خرڅ کړل، ځکه ټول روزګار به په قافلو په تجارتونو. وی ما چې اور ولید مې چې دلته خو چې تکلی شته اور خو هسې نه بلیږي، نو هغې پسې ورلم. وی چې ورلم نو هغه یو عبادت خانه وه، یو آبادي ده، او زه د هغې دروازې له ور ورسېدم. دروازه مې وواله، شپه ده او باران دی. یو سړي د دننه نه څوکیدار اواز راکړه، څه چل دی څوک یې؟ ما وی چې زه میلمه ما ته ورلرئ. وی مونږ خو ماښام دروازه بنده و، سار کولاوه، ور نشه کولاوه. وی ما ورته د خدای روی مخکې که چې د خدای دپاره مسافر یم، یخني مې کېږي، باران دی، او قافله رانه لاړه، او د قریشو د مکې بنده یم. د مکې د خلکو به خلکو قدر هغه وخت کې م کوم، ځکه دا خلک به بیت الله له حج او عمرې له راتلل. نو ما ورته واسطې مخکې کړې چې زه د مکې او قافله رانه لاړه، سامان په هغې کې لا، او یخني مې کېږي، د شپې ځای نشته، د خدای دپاره دروازه کولاو کا. وی سړي نه کولاوله، خو بیا یو بل سړی راغی، هغه د بره نه شونټۍ رڼا را مخامخ کړه. وی ما ته وی د کوم ځای؟ مې چې میلمه یم د مکې. څوکیدار ته وی ور ورته کولاو کا. وی دروازه یې راته کولاو کړه، او یو کوټې ته یې بوتلم، اور یې راته بل که ګرم یې کړم، او څادرونه یې را باندې واچول، او ډوډۍ را باندې وخوړه، او ډېر زیات زما عزت وکړه. داسې عزت یې زما وکړه چې لکه ښه نږدې دوستان مې یا مې خپلوان. ډېره تسلیم راکړه چې غم مه کوه، هېڅ فکر چې ونه کړې، مونږ به د قافلې سره ملګري کړو، مکې ته به دې ورسوي، هېڅ غم چې ونه کړې، لار به درته برابر کړو. او ښه په اطمینان شپه تېره کړه. وی موړې م کړم او ګرم یې م کړم، او هغې زمانه کې چې د ملاس د کم سامان و هغه یې م راکړه، او ښه شپه مې مزېداره ګرمه تېره کړه. وی سار وختي پاسولم، چې پیسولم اقا سړی راغی، هغه چې زما مېلمستیا یې کړې وه، او د دې عبادت خانې مشر ملا هغه سړی راغی. وی ما ته وی چې راځه، او وی سار یې را باندې بیا ښه مزېداره ډوډۍ وخوړه، او موړه یې کړم. وی زما د عبادت خانې سیل یې را باندې شروع کړ. دا زمونږ عبادت خانه ده، د عیسایان چې د عبادت خانې سیل یې را باندې شروع کړ. وی یو کوټې ته یې بوتلم،
وی پا کوټه کې چې مې وکتل حیران شو خدایا خوب وینم که دا ویښه ده وی په هغه کوټه کې د کاڼي 3 بوتانو وی چې ما بوتانو ته وکتل نو د اخي طرف ته بوت زما شکل و ټول ما چې دا خو زیمه او د میانس چې کوم بوتو نو هغه د نبی علیه السلام نوم یې واغشت چې دا خو د محمد بوتو صلی الله علیه وسلم دا د نبوت نه مخکنۍ خبرې دي دا لکانۍ خبرې دي او ګس طرف ته بوت ته چې مې وکتل نو زمونږ په کلي کې یو هلک دی چې نوم یې عمر دی دا د هغه پټو د هغه بوتو حیران شوم چې خدایه دا 3 بوتان دوی جوړ کړي دي او دی مونږ لیدلي م نه یو دی څنګه جوړ کړي دي او دا 3 سین جوړول په دې کوټه کې وی دا هغه سړي ته ګورم راته مسکي ګوري خدای خوب یې نم کوي ښه ده وی ما ته وی چې ولې مې چې حیران شم وی چې دا بوتان د چا دي پیژنې مې چې او دا څوک دي دا اخي طرف ته خو زما دی زما ډیزاین دی زما نه رانچه سړی خپل تصویر پیژنې که دا میانس کې د چا دی دا زمونږ په کلي کې یو هلک دی او نوم یې محمد دی صلی الله علیه وسلم او دا ګس طرف ته د چا دی دا زمونږ یو بل دوست دی عمر یې نوم دی راځه قصه درته کوم وی ما د هغه پادري نه تپوس وکړو چې تاسو زمونږ دا بوتان جوړ کړي دي دا ولې جوړو او تاسو مونږ لیدلي چې زمونږ بوتان هم جوړول وی نه ما خو تاسو مونږ نه لیدلي نو دا څنګه جوړ کړل او ولې هم جوړ کړل دې کې څه فلسفه ده وی هغه وی چې زمونږ په کتابونو کې د آخر زمانې د پیغمبر او د هغه د ملګرو ذکر دی او دا پکې د آخر زمانې د پیغمبر پورا نقشه ده زمونږ په کتابونو کې نو دا مونږ د خپلو کتابونو نه د آخر زمانې د پیغمبر بوت جوړ کړی د هغه نقشه لیدلې مو نه دی چې څوک دی دا راته لیدلې نه دی غیبانه د کتاب د نقشې نه دا بوت جوړ کړی دی او د اخي طرف ته به د هغه لومبی خلیفه او د ګس طرف ته چې د چا بوت دی دا به دویم خلیفه او تاسو مونږ لیدلې نه یې دا هم د خپلو کتابونو نه دا نقشې رسې او دا بوتان هم جوړ کړي زما وروڼو اوس تاسو په دې سوچو کې چې نالیدلې څوک د چا نقشه جوړولی شي نقشه خو د هر چا دا 2 سپېمې دي او دا 2 سترګې دي او 2 غوږونه دي او دا یوې خوله ده او د هر چا دغه یو سر دی او لاسونه او خپې او خېټې ده نو چې لا لیدلې څوک نقشه کوم ځای جوړولی شي خو که لږه پوزه د نه غټه شوه نقشه بدله یا که پوزه لږه وړه شوه نقشه بدله شوه یا که سترګې لږې وړې غټې شوې نقشه بدله شوه ټول خلق یو شان دي چا سترګې غټې چا وړې د چا پوزه غټه چا وړه د چا رنګ یو شان د چا رنګ بل شان نو یو شی دی که نه نو چې نالیدلې یو انسان د چا فوټو جوړی او بوت جوړی اندازه ولګوي چې دا به څومره صفت په کتابونو کې ذکر دی دا به پوره ذکر دی د انچونو پته ده ماته چې دونه داسې پوزه ده او قرآن شریف کې الله تعالی فرمایي ګورئ دا د ځان هم درته نه ویم الله فرمایي هو الذي ارسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا محمد رسول الله والذين معه اشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من اثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الانجيل دا یو صفت ذکر کړی د نبی علیہ السلام او دا هغه د مرګرو یو څو صفتونه دلته ذکر شوي دي چې دا به د کافرو په حق کې سخت او د مسلمان په حق کې به نرمي او په دې تندو به د سجدو نښې موجودې وي د تندو د سجدو نښې دا چې د دې تندو نه به د عبادت رڼاګانې ښکاره کېږي او دا صفت یې په تورات او په انجیل کې شته کزرع اخرج شطأه رست یو بل مثال ورکوي نو دا خو د اوصافو نقشه ده په کتابونو سابقه او مخکنو کې خو د شکل نقشه په کتابونو سابقه او کې شته وی ما ته وی چې ته به لومبی خلیفه او دا عمر به دویم خلیفه یوم دا هغه نه واورېدل وی دویم حضرت ابوبکر صدیق وی یو ځل یو قافله کې شام ته تلو په خصائص کبرا کې سیوطي رحمت الله علیه دا واقع نقل کړي او دا دویم ابن خلکان دا لومبی نقل کړي د وفیات العیان کې وی چې شام ته تلم یو ځل نو په شام کې
ناستو یو سړی راغی مونږ داسې قافله کې ناستو تجارتي وی هغه سړي ما ته نیغ نیغ کتل وی لال کتاب یې راواغېست وی کتاب ته هم ګورې او ما ته هم ګورې وی بیا ما ته راغی کېناسته وی ما ته وی ستا څه نوم دی ما چې زما خو پلانکي نوم دی د چا زوی د فلانکي د کم قوم سره د تعلق دی د فلانکي قوم بنو ته او د قریشو د کم ځای د مکې وی یاره یو کار وکړه دا رون دې راته لږ وښایه وی مې چې زما پرون څه کې زه رون چاته نه ښیم وی زما پکې غرض دی دا رون دې راته وښایه دې کې مې غرض دی وی مې چې زه رون نه ښیم وی خلکو وی چې تا نه پیسه دي وښایه ورته وی رون مې ورته وښو نو زما په دې رون یو تور داغ وی ما ته وی چې بس ما خپل کتاب وکت او تا دا نقشه مې وکتله ته به د آخر زمانې د پیغمبر نوم خلیفه ای بس غلی شم زمانه تیره شو نو چې کوم وخت کې حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه له نبی علیہ السلام دعوت ورکړ چې ایمان راوړه نو حضرت نبی ابوبکر صدیق ورته سوای حضور پاک دعوت ورکړي او ورته سوای وی سب به تپوس در باندې زما ایمان دی به تپوس خو ستا د پیغمبره او دلیل امراته وخا یو نه دا دلیل د دې لپاره نه چې کله یو خو ایمان راوړم او کله یو نه خو نه راوړم نه ایمان مې راوړم اصل دلیل دې څه دی وی حضور پاک راته فرمایي چې په شام کې پلان کې پادری ستا پرون کم داخ قتل او دا زما د پیغمبره دلیل وی ما وتعالى نو مې روح ګورې دا د غیب و علم نه چې په دې خزان خبر کې دا معجزه ده دې ته معجزه وایي معجزه دې ته وایي چې د پیغمبر د خولې نه یا د لاس نه داسې کار ښکاره شي چې عقل په هغې کې کار نه کوي او د عادت هم خلافي دې ته معجزه وایي معجزه چې کله خدای غواړي نو کېږي چې خدای ونه غواړي نه کېږي او د غیب و علم هر وخت کې سړي سره چې چاته د علم وي نو هر وخت یو علم چا سره شته نو اغار وخغه سره هغه علمي چې دې بیداري او سلیوانتوب پینی او موجوده چې خدای کله غواړي وی کله چې خدای نه غواړي ني دلته خدای غوښتا نو دا غیب یو خبر دا نبی علیہ السلام ورکو او بل ځکه د عائشہ صدیقہ رضی الله تعالی عنها عامل رک شوی دی په بخاری شریف کې حدیث دی عامل ته رک شوی او بنشتا په سفر نو صحابه کرام د مانځه وخراغه وخت په تیرې دو دی او بنشتا نو صحابه ورغه حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ ته ګیلا وکړه ودا عائشه ته ور عامل ته رک شوی دی نو ودا د نبی اوس خلق عامل پسې ګرځي او بنشتا من سره بس ټول خلق چاس او به من سره نه دی علاقه کې او بشتونه مشکونو کېشتا نو عائشه صدیقه وی حضرت ابوبکر راغی او دې په دې تشه کې والم چې دا خلق دي سار کړي تاول ایمیل روکاو او نبی علیہ السلام زما په پتون د پاسه سره خو ودو ویل قیدین نشم چې خدای کلقم نبی علیہ السلام براویخ شي وی دې کړه تیمم آیت نازل شو وی بیا خلق وی ابوبکر تاسو نه خدای امت ته ډېر خیر رسول دی دا د عائشې نه کامل نو ورک شوی او مونږ ورپسې ګرځېدونه نو دا آیت ته تیمم به نه نازل شوی وی خیر پس امیل پسې وګرځېدو پیدا هم نه کو اوښ چې به زه سورېدم وی چې اوښ هم پاسه و امیل د اوښ لاندې پروت دی نو که علم د غیب مستقل د پیغمبر علیه السلام سره وي نو د دې امیل پته به ورته لګېده که به ورته نه لګېده دا خو به ورته پته وه که یا بیا د قرآن نازلېدو ته څه ضرورت و فارس به ورته معلومو بعضې مسلو کې به خلکو تپوس وکړه نبي علیه السلام به وي صبر وکړئ د قرآن د نازلېدو انتظار به یې کو چې قرآن به نازل شو نو خلکو له به یې خبر ورکو نو دا کم خبرونه چې نبي علیه السلام د غیب ورکړي دي نو دا د علم په پوزیشن نه دا د معجزې په پوزیشن دی دې ته معجزه وایي معجزه د خدای په اختیار کې د پیغمبر په اختیار کې نه کله چې خدای غواړي نو صادره شي چې ونه غواړي نه صادرېږي نو هغه د شام پادری چې ستا په پرون کم داخ کتلی دقه زما د پیغمبرۍ دلیل روح حضرت ابوبکر صدیق له خدای ډېر لوی برکتونه ورکړي دي ډېر لوی برکتونه دومره برکتونه او د حضور بس فورا نبی علیہ السلام ته اعلان کوي د الله رسوله ابوبکر ستا دی بس
ستا غلام. او دا ابوبکر چې څومره مال دی دام تا ته وقف. دومره مینه. او یو ځل یې یو سیس کې پریشان یم، یو ارمان مې چې هغه پوره نه شو. ادا دی ارمان که زما جیب پیغمبر علیه السلام خپل جیب وګڼو نو څه خبرې. نبی علیه السلام چې څه وایي زه ورکوم، ما ټول مال ورته وقف کړی دی. خو که زما جیب خپل څه چې لکه سړي څه ته ضرورت شي نو خپل جیب ته لاس ومنډي پیسې راوباسي. نو چې دقسې نبی علیه السلام د خپل جیب په ځای زما جیب ته لاس ومنډي، رانه ونه غواړي چې راکړه، چې ونه غواړي. او چې زه ناست یم چې زما جیب کې لاس ومنډي لکه سړی چې خپل جیب کې لاس منډي او پیسې ته راوباسي، دا ارمان مې پړلی چې داسې وشي نو څه خبرې. دومره مینه محبت دی. حضرت ابوبکر صدیق، حضرت خدیجه، حضرت علی رضی اللہ عنہم مسلمانان شو. او پالکانو کې آزاد مرایو زید ابن حارثه چې کم پیغمبر علیه السلام په زویوالیم نیولیو او ماشوم یې دې کړو هغه مسلمان شو. او په آزادو وینځو کې ام ایمن مسلمانه شو. رو رو پټ اسلام خورېږي پټ. حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ خدای مسلمان کا او څنګه مسلمان شو. دی وی ما په مکه مکرمه کې د عقبه ابن ابي معيط ګړې چیلې سرول. وی نبی علیہ السلام دی حضرت ابوبکر وسره دی مرګري وسره دی. وی ما ته وی لک پیرا باندې اوس کا. وی ما وته وی چې زه امانت ګرم او دا ګړې چیلې زمانه دي. دا ګړې چیلې د بل چا دي سه. نو زه خو پی در باندې نشم څکلی. وی ښه یو داسې ګډه چې هغه بالکل اوچه یو پی پکې نی، هغه راکې چې مونږ یې ځان لوله شو. ما ورته چې اوچه خو دا ډېرې پکې اوچې دي، د پیو درک پکې نه لګي، بالکل هغې ته اجازت دی. د پیو والا خو نه ده چې مالک ته نقصان ورسي. نو یو اوچه ګډه مې والا راوسته نبي علیه السلام ده. وی پیغمبر علیه السلام د هغه اوچې ګډې په هغه غلاس باندې لاس مبارک ووال او پتو یې لاسوال، هغه د پیو نه ډک شو. دا معجزه ده. اوس دا هم د عقل نه بار خبره ده، دې ته معجزه وایي. کله چې خدای وغواړي د پیغمبر په اړه کې واچوي هغه کار وشي. غلان دې د پیو ډکه شوه او زر زر یې ولشله او موږ هم پې وسکل، هغوی هم پې وسکل. دا مې په سترګو ولیدله. او بیا هغه غلاس باندې لاس مبارک راښکل نو چې څنګه مخکې وچوه مخکسې شوه. وی مالی د ایمان دعوت راکو. وی میں چی بالکل منم، ستا دلیل د پیغمبره می ولید، معجزه د پیغمبره دلیل، ستا دلیل د پیغمبره می ولید، بالکل در باندې ایمان راوړم. نو ایمان زه مسلمان شم، خدای پاک ایمان ور نصیب. برچت باندې رونو درې خوري دي زیشته که لاندې زیست چاته نی نو برچت باندې وخېږي بره زیشته. نور صحابه کرام لکه حضرت سعد ابن ابي وقاص رضی اللہ عنہ دی وی یو علاقه ته تجارت د تلم بصرا یو علاقه وی چې هغه علاقه ته لاړم نو التکه یو پادریو د پخوانو کتابونو وی تاسو کې د مکی څوک شته؟ نو ما ورته چې او زه د مکی. وی ښه یو خبره مې واوره. ما چې څه خبره ده؟ وی ستاسو په کلي کې یو هلک دی احمد شته؟ مې چې احمد خو نشته. وی د پلار نوم یې عبدالله دی او د نیکه نوم یې عبدالمطلب دی. وی مې چې د ده نوم خو احمد نه دی، محمد دی. محمد ابن نوم دی او احمد ابن نوم دی صلی الله علیه وسلم. وی چې ښه نو په دې میاشت کې هغه د پیغمبر اعلان کړی دی او هغه د خدای رښتونی پیغمبر دی او چې لاړ شي زما سلام هم ورته وی او په هغه ایمان هم راوړه رښتونی پیغمبر. نو حضرت سعد ابن ابي وقاص رضی الله عنه وی بس رالم مکې ته تجارتي قافلو خو به ورځې شپې ډېرې لګېدلې. وی ما کلي کې تپوس وکړو چې څه ناشنا مسله خو نه ده پیښه. وی یاره ناشنا خو بله نشته خو د عبدالله زوی فلانکي د پیغمبر دعوه کړې ده. وی مې چې ما ته یو راهب دا قصه وکړه. وی ورلم د نبي علیه السلام په لاس کې ملاس کېښود او خدای پاک ایمان را نصیب. بل یو صحابي دی حضرت طلحه ابن عبید الله او ای خوب می ولید، درې شپې پرله پسې می خوب ولید چې توره تیاره ده او په دې توره تیاره کې یو خشته ښکلې سپومۍ راښکاره شي و غرڼو کې
چې مې وکتل په هغې رڼا کې ابوبکر ناستی او علي پکې ناستی او بیبي خدیجه پکې ناسته ده او زم ورله مغه رڼا کې کېناستم وی دا خوب مې درې شپې ولید نو حضرت ابوبکر سره چې ما خو داسې خوب ولید وی خوب دې ټیک لیدلی دا رڼا د نبي علیه السلام د نبوت او د پیغمبر نو پلار مې رالي او خندق ته مې ورغورځوي او نبي علیه السلام ولاړ دی هغه مې ترې راکړه پلار د کافر دی هغه دې ورغورځوي او نبي علیه السلام دې بچ کوي نو یې ورلم خدای پاک ماتم ایمان را نصیب حضرت ابو ذر رضی الله عنه وی ما خوب ولید او د پخوانو کتابونو نه ته پتم لګېدلې وه او پته ولګېده چې مکه کې یو سړي د نبوت دعوه هم کړې ده نو ما ورو لېږه دی د بنو غفار قبیلې و چې ته لاړ شه ماله معلومات والا وی چې رور مې لاړ وی واپس راغی وی چې یاره مکه کې یو هلک د پیغمبرۍ دعوه کړې ده او دا خبرې کوي وی مې چې پوره خبر دی راونه ولېږه زه پخپله ځم وی پخپله لاړم وی چې لاړم یریدم چې هسې نه دشمن لی په ګوتو ورنه شم نو بیت الله له به خلک راتل ناست ماښام شو نو حضرت علي راغی ما ته وی چې میلمه مسافرې مې چې او وی راځه ما سره ډوډۍ ده وی کور ته یې بوتلم ډوډۍ را باندې وخوړه چې هسې نه د نبي علیه السلام دشمن چېرته دی وی سار بیا رالم بیت الله کې ناست او ماښام شو وی بیا علي صاحب راغی چې میلمه تا ته جوړ خپل مراد لا نه دی میلاو شوی مې چې نه وی راځه د نبي علیه السلام د قوم به د دې میلمنو خدمت کوم وی بیا بوتلم وروړو مددو کې ښه دی چنده کې خدای مو بخښه ځکه کار زموږ جومات کې شروع دی تاسو په خپله ولید الحمدلله او قرضداري دي پکې دا کار ډېرې پیسې پرې ولګېدې او نور هم پکې ډېر کار دی نو پوره تعاونو کې الحمدلله اوس خو جومات بره صفونه مانځه ته برابر شو عارضي دارې هم پکې اچولې دي دا ستاسو په تعاون باندې جوړ شو مونږ ولا عام چنده نه ده غوښتې ګوره نو زما وروڼو وی ماښام بیا علي صاحب وایي چې دې میلمه ته خپل مراد نه دی پوره ما وی نه وی راځه بویه تلم ډوډۍ را باندې وخوړه خو نه هغه غږ وکړو نه ما څه یارېدم وی په درېیمه ورځ بیا ناستم وی بیا ماښام شو نو علي صاحب بیا د ګوتې ونیوم چې میلمه ته لا خپل مراد نه دی پوره ما وی چې نه ای راځه ای ډوډۍ را باندې وخوړه نو په درېیمه شپې رانه تپوس وکړه چې میلمه د کوم ځای او څه دې غرض دی چې درې شپې دلته پروت دی وی مې چې زه برای دعوه کړې ما رور راولېږه چې معلومات یې راوړه خو هغه پوره خبر راونه نو په خپله رالم چې ورسره میلاو شم وی علي صاحب وی چې بس لار دې ومونته ښه غږ مه کوه زه یې ملګرې مه یېرېږه او زه به دې ورسره میلاو کړم خو چې په لاره ځو نو ما سره به یو ځای ځې خو هسې نه څوک را باندې شکیان نه شي نو که ما څوک داسې ولیدل چې زه په تا یېرېدم چې غزار در باندې ونه کي نو زه به د متیازو په بانه کښېنم یا به د سپلی سمولو په بانه ټیټېږم ته به راته نه ودرېږې نیغ به ځې چې پرې نه شي چې دی ملګری وی په دغه چل یې نبي علیه السلام له ورسولم حضور پاک په دار ارقم کې وی د نبی علیه السلام په لاس باندې خدای ما تپوسونه وکړل معلومات مو واخېستل او الله ایمان را نصیب کړ مسلمان شو وی ما ورته چې د الله رسوله دا دین حق دی که نه حق دی ځکه ته خو پکې داخل شوې نو دا د خلکو نه پټ ولې دلته مونږ استاذ یو وی ما نبی علیه السلام وی چې ما ته لا د خدای را طرف نه حکم نه دی شوی کولا ویلا وی چې زه خو پې ورلم ګوره یا پړه کې څونه یاروه او یا چې ایمان یې راوړه څونه پړې مضبوط شو وی د بیت الله خوا کې ودرېدم او ما د ټولو کافرانو په منځ کې د اعلان وکړه چې اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسول وی کافر را باندې را پامله شو او وی والم او دونه زخمی کړم چې بېهوشه کړم حضرت عباس راغی هغه ته خلاص کړ او وی تاسو چې قافله یمن شام ته ځي د دې په قوم هم لار ده نو که دا مړ شو نو بیا به لویه دشمني درته پېښی قافله به سیند په لاره ځي وی چې هوش کې رالم بیا مې اعلان وکړ بیا ووالم خلکو بیا ته حضرت عباس د نبي علیه السلام تر خلاص کړ وی په درېیم ځل مې بیا چغه ووهله وی بیا نبي علیه السلام راته وی چې داسې وکړه چې زه خپل وطن ته ځه او کله چې خدای پاک اسلام له غلبه ورکړي نو بیا به راځي
دا یو کس ډیر کسان خدای پاک مسلمانان کړل یو ډله نو رب العالمین ته خدای پاک یو بل اعلان ورکړ وانذر عشیرتک الاقربین وانذر عشیرتک الاقربین او واخفض جناحک للمؤمنین خپل نږدې قوم دی ویره الله دا عذاب دا لومبه خو پټ تبلیغ 3 کاله پټ تبلیغ نبی علیہ السلام خپل قوم ویره علی صاحب ته وی داسې وکا ډوډۍ وکا او زما د قوم مشران راغون کا حضرت علی رضی الله عنه ډوډۍ وکړه او د نبی علیہ السلام چې کوم قوم او داغي سلويخ کسان مشران ټول راغون کړ او علی صاحب ته وی چې صاحب دا ټول د قوم مشران چې ډوډۍ ولا کوم ما سره خو نشته وی تاسو رسدي وی یو ساعه غلدا یو ساعه 3.5 کیلو ته تقریبا او یو د چيله یو ورون پروت دی د لاس دالیچا او یو پیاله پیری وی بس الله و برکت واچي نو نه وی سلويخ کسان امرا واستل وی یقینو کا چې هغه سلويخ تو کسان ټول کې ناستل نو د 3.5 کیلو څه شه دی غلا او د چيله لاس غوخه بسونه وی ټول په ماړ شو سلويخ کسان او یې شی پاتم شو وی بیا نبی علیہ السلام چې دا په پټولو اسکا وی هغه یو پیاله په پټولو می اوسکل ټولو اوسکل او بیا پکې پاتې شو وی نبی علیہ السلام اوس کوشش کوي چې دې د ایمان دعوت ورکړي وی ابو لهب دا د نبی علیہ السلام ترو وی هغه پویو نو هغه غړې وړې خبره شروع کړې نمبر یې چاله په خبرو کې نه ورکاو او د حضور پاک عادت مبارک بداو چې چا به خبره کولې دی بچپو چې خلک به خاموش شنو خبره به شروع کړه نو هغه مجلس خاموشه ته پرې نه خاو یو شل لګیا دی علیه السلام په دې سوچ کې دی چپ کی کاکاجی چې د پکې میاس کې د اسلام ایمان دعوت ورکم تریم دې مشرم دې احترام هم کوي او لګیا دی نو هغه چپ کیږي نه خو چې څنګه خبر اخلاص کړي نه ابو لهب زې چې زو خلک یې پاسو ارو د خبر موقع نبی رسول الله ته پیښ نشو پس به بیا په دعوت وکړه بیا ابو لهب سره دا چلو کو پدریم دلې بیا په دعوت وکړه بیا راغون کړ ابو لهب بیا غسه خبره شروع کړي چې پیغمبر علیه السلام ته موقع خبرو ملو نشي خو یو ځای لک چپ شنو زر پکې نبی علیه السلام میانس کې خبر وردن نکړه وګوره زستاسو د قوم کسب د چارواري ما د چا د ترزوي ما د چا د مامازوي ما خپې جن مال خدای خپل دین راکړي او دا غ دین چې د ټولو پیغمبرانو دین او د ابراهیم علیه السلام دین دی او د دې بوتان عبادت پرې ده خو تاسو په خپل لاس جوړ کړی د خیر او د شر مالک الله دی دا بوتان دینه بچی مغواړي د دې بوتانو نه ځامن مغواړي د دینه شفا مغواړي د دینه د ضرر د فکیدل مغواړي د دینه خیر مغواړي د دینه بارانونه مغواړي دا ارث چې څومره خیر دی دا د الله په لاس کې دی او دا شر د چا په قبضه کې دی دا الله او زه د خدای رسول زما پیغمبري ومنه دا پیغمبري هم دغه چې دا سمې درته وي وی دا ټولو نه مخکې ابو لهب غصه شو او بدې ردې راته وي نبی علیہ السلام ته چې دې له دې راغونډ کړل او درې شپې د خلکو وخت ضایع کړ دا د پیغمبر علیہ السلام سخته دشمني دی بدبخته کړې او بیا د صفا په غونډې نبی علیہ السلام اعلان وکړ بل حکم راغی واصدع بما تؤمر چې دا کوم حکم د تکیږي اوس کولا اعلان شروع مخکې خو پټو نو نبی علیہ السلام د صفا غونډې ته وخت او ټول خلک یې راوبلل ټول راشه او خلکو ته ویا صباحا دا هغه وخت کې دا आवाज کیږي چې د خطر اعلان نو ټول خلک کې ناستل او چې څوک په خپل نشو راتلی نوکر یې راولېږه ځکه د نبی علیہ السلام خو خلکو ډېر قدر کو ډېر عزت او ډېر احترام به کو چې څه چل خو دی نو ټول خلک راغلل د مکې د هر کور فرد پکې موجود دی نو نبی علیہ السلام ته عجیبه خبره کوي وی لبستو فیکم عمرا تاسو کې ما 40 کاله تیر کړي څه د پاسه نو کې تاسو زه څنګه مونته ما نو ټول په یو جبه आवाज ور کوي وجدناک صادقا و امینا ته مونږ رښتونه او امانتګر مونته وی یو خبره د تدویم کوم کله درته ویم چې د دې غونډې نه شاته یو لخر را روان دي او پتا سو حمله کوي سره دې چې تاسو وینئ چې نشتا زما خبره و مانه اغي وتبیو بالکل من
په موږ لښکر راتلی نه شي موږ یې جو نشته بیا ولې منې وی تا چې ته دروغ نه دی ویلی وی ښه نو انی لکم بین یدی عذاب انی لکم نذیر انی لکم بین یدی انی نذیر لکم بین یدی عذاب زه ستاسو له د الله د لوی عذاب نه مخکې یو یرونکی راغلی دا شعر یې بد کړه څه مصیبت ته جوړ کړی دی موبایل خلک بند مخکې لګولی جومات ته چې راځئ موبایل هلته بندوئ خیر ير شوی به غریب دی انسان دی یریږي د بنده نه چل به نه ورځي خیر دی بعضې وخت په انسان هیبت راشي نو چل پې کوي ما دوستان راغلي ما یې پخوا به خلکو در تسبیح په لاس کې اوس د تسبیح په ځای موبایل لاس ته را هر چا سره لاس کې موبایل موږ سره په خپله موبایلونه دي هر چا سره لوی غم جوړ دی نو بس دنیا په دې کې اخته نو بعضې وخت په سړي هیبت راشي خیر انسان څوک بیلمه وایي بهر کې خبره دې پورې مې کوله چې ټولو ته دعوت ورکړ لومبي ابولهب را پاسېد او په نبي علیه السلام یې د کاڼي غزار وکړ او خیره یې ورته وکړه تبا لک لهذا دا خدای دې داسې که موږ د دې له بللي الله قرآن شریف کې په نبي علیه السلام خفه شو آیت نازل کړ تبت یدا ابي لهب وتب خدای د ابولهب هلاک کړي د خدای خیره خو بیا یقیني د خدای خو چا رسوال نه کوي او دې ظالم نور ظلم څونه وکړ هغه د قوم نه چې دعوت ورکو دی پکې رکاوټ شو کلي ته چې دعوت ورکو دی رکاوټ شو نو د پیغمبر علیه السلام دوه لونه د ده په بچو پیدن وی یو ام کلثوم او یو بیبي رقیه د ده دوه زامنو عتبه او عتیبه په هغوی واده وی بلکې هغوی راغلل او نبي علیه السلام ته خپل لونه پرېښود دې باندې علیه السلام ډېر خفه شو او دا عتبه دا چې د ابولهب کوم دا یو زوی دی او د پیغمبر علیه السلام زوم دی دی راغی او د نبي علیه السلام کمیس یې وشلو او د نبي علیه السلام په مبارک مخ باندې لاړې مو کړې سپیره نو حضور پاک ورته یو خیره وکړه دړه نه ووته وی خدای دې په سپي وخوره نو چې دی لاړ نو پلار ته یې الوې نو پلار یې پرپېدو شو ای بچې دا خیره خو قبوله ده مونږ خو ورسره لږ زیاتې وکړو لوڼه مو ته پرېښودی او بیا دا چل دی مو وکړو اتفاقا دې ته ګوره چې دوی په یو سفر ته تجارت کې دغه وخت کې روان شو یو علاقې ته ورسېده نو هلته کې دمه کوله نو په هغه علاقه کې چې کوم مشران خلک و هغوی ورته وی تاسو غلط ځای کې خیمې ښخې کړئ وی ولې وی دلته درندګان ډېر زیات دي او د شپې اکثر حمله کوي نو ابولهب سره یره شوه نو زوی ته یې وی بچې تا ته خو خیرم شوی ده څوک تله نه دي خبر خپل حفاظت کوه او دغه خپل قوم ته یې وی زما د دې زوی به څوک حفاظت کوي ټول ورته وی صاحب موږ به حفاظت کوو ولې یېرېږي خو که درندګان راځي نو په موږ به راځي موږ سره تورې شته موږ سره ډانګونه شته څنګه به راشي وی نه زه په دې زوی یېرېږم هغه خیری پړه کې به خو چاته یې غږ نه کوو نو یو لویه ټېله وه په هغې د پاسې زوی له د کمبلې او تولې برابر وي بچې ته دلته سمله او نور خلک ګیر چاپې چې ټولو ته ښکاري چې څوک څه شی دی ونه خوري نو چې نیمه شپه شوه نو یو سپی راغی ځنګلي خلک وده دی اوس خدای په خلکو خوب راوست نو د یو کس خوله بویی او نیغ ځي نقه د ابولهب زوی عتبه له ورورسېده د هغه خوله یې بوی کړه او چې بوی یې کړه نو سپي یو چغه وواله دی راویښ شو د چغې کړې چې چغې کړې بس سپي پې حمله وکړله د مرۍ نه ونیو چې تر څو قوم ورسېده بیا چیر پر کړې د حضور پاک هغه خیانه ورته قبوله شي نو خدای دې خوا مخالفینو مخالفت هم شروع کړ او ډېر کسان خدای پاک د اسلام په دایره کې ملا داخل کړل نو ګورې وروڼو د اسلام دونه په اسانتیا نه دی خورخه دې د نبي علیه السلام ډېر لوی محنت کړی دی او ډېره زیاته خواري کړې ده او صحابو ډېر محنتونه وده کړي دي نو نور واقعات به آینده جمعه کې درته ووایو دعا وکړئ رب العالمین موږ د نبي علیه السلام په نقش قدم روان دي خدای د حضور پاک د دعا وکړئ چې د نبي علیه السلام د ښکلي دین خدای زموږ نصیب کړي زموږ ژوند او مرګ الله په شریعت نصیب کړي رب العالمین هم د دنیا او د آخر خیرونه نصیب کړي او چې څوک مریضان دي د رضا خان لاله بیمار دعا ورته وکړي نور هم څوک مریضان دي الله ټول له شفا ورکړي که څوک قرضداران او څوک تنګ دستی الله د حلال رزق نصیب کړي مردگانو ته هم دعا وکړي دا غازي شاه ته هم دعا وکړي چې الله مغفرت نصیب کړي وارثانو له الله صبر ورکړي
او د نیاز علي خان د دم یو ملګري بیمار دعا ورته وکړه چې الله وله روغ صحت ورکړي. څوک چې په دې مجلس کې یا په کورونو کې مریضان دي الله ټولو له شفا ورکړي. دا د کارخانو یو ملګری دی، هغه زمونږ د کیسټو خدمت کوي، حبیب الله نومې دی. د هغه ماشومان ناجوړه دي، بیماران دي، الله دې وله شفا ورکړي، پای ټولو مریضانو له شفا ورکړي. الله ته زمونږ نه راضي شي، خدای د دین دپاره مونږ قبول کړي، خدای د دنیا او د آخرت د دواړو خوشحالۍ نصیب کړي. څومره چې زمونږ دوستان دي لرې لرې ځای نه راغلي دي، خدای ټولو له د دواړو جهانو خیرونه او برکتونه ورکړي. او خدایا تم د غمونو د دنیا او د آخرت نه په حفاظت او په امان کې وساتې، او آخر وخت کې په خپل دا کلمه نصیب کړي چې لا اله الا الله محمد رسول الله. مالداران وي، بعضې غریبانان هغې پیسې ورکوي چې زموږ د قرآن شریف ختم ورکا. نو ختم د قرآن شریف دې وکړي او ختم د ایصال ثواب دپاره خو پیسې اخیستل ښه نه دي، او که بغیر د ایصال ثواب نه د مړي د ایصال د ثواب نه علاوه نو اخیستې پې هم شي، خیر دی، پروا نشته. یو ښځه د خپل خاوند د اجازت نه بغیر بازار ته ځي نه، بازار ته د بې پردې بازارونو ته اکثر پکې بې پردګي و د خاوند د اجازت نه بغیر به نه ځي. ښځې د خپل سر ویښته کټ کوي، د ښځې دپاره سر ویښته کټ کول دا ګناه ده، نه ناروا دی. صحابو خلاف خبرې کول دا ښه خبره نه ده. د کومو صحابو چې قرآن شریف کې کم فضیلت راغلی دی او د هغې فضیلت نه څوک انکار کوي دا کفر دی، او هسې عامو صحابو پسې خبرې فسق دی، لویه ګناه ده، دا خلافي خبرې دي. بعضې نعتخوانان د ګانو په شکل سندرې وایي، دغه وایي نعتونه وایي، د ګانو سره تشبیه ګناه ده. سیګرټ او نسوار باندې اودس نه ماتېږي، ښه، خو څکل یې ښه نه دي، وچول یې هم ښه نه دي، ځان ترې ساته. یو څوک قرات کې د کلمې په منځ کې ټوخې یا پرنجو کې په مانځه کې اسم پې نه راځي، په ټوخي او په پرنجه، خیر دی، او منځ کې چې وکړي آیات بیا اثر نه شروع کړي.